تاسو یاد وي نو موږ دا خبره کړې وه چې دا پاکیزه ژوند حصول دا د هر یو انسان خواهش نو دغه څنګه حاصلېږي الله کریم څه فرمایي اعوذ بالله من الشیطان من عمل صالحا چا چې نیک عمل برابر خبره ده من ذکرین او انثى لارې دواړو دپاره کولو دي که هغه نارینه وي او زنانه وي فلنحيينه حیاة الله وایي موږ به ورته عطا کړو پاکیزه ژوند د پاکیزه ژوند دپاره الله تبارک وتعالی عمل صالح نیک عمل شرط ولګو نیک عمل نیک عمل څه ته وایي چې هغې کې اسانه خبره نیک عمل هغې ته وایي چې په هغې کې د الله پاک خپل او د حضور مبارک صلی الله علیه وعلى آله وسلم خفقل پکې نه وي چې په کوم عمل سره الله خفه په کوم عمل سره حضور مبارک صلی الله علیه وعلى آله وسلم خفه کېږي بس کوم شي چې دا نیک عمل الله چې پس خوشحالېږي او نبی علیه السلام او په موتا باندې الله تبارک وتعالی دومره لوی انعام کړی چې د نیک عمل د خپلولو لپاره یې ښایسته ښایسته موقع راکړي لکه د روژې میاشت الله وایي تاسو باندې مې د روژې میاشت فرض کړې ده لکه څنګه چې مې ستاسو نه وړاندې خلکو باندې فرض کړې ده څه لپاره لعلکم د دې دپاره چې تاسو متقیان شئ پته لګي چې الله پاک زموږ نه د تقوا مطالبه کوي او د تقوا د خپلولو دپاره یې راته روژه یو مقرره کړه چې په عامو ورځو کې ته متقي نشي جوړېدی یو وخت کې به متقي جوړ شي خو که په دې 11 میاشتو کې د یوه میاشت زما د مرضۍ مطابق تېره کړه نو بیا به ټول عمرې متقي شي څه به شي او که ته متقي شوې دا تقوا یو عمل دی که نه ما تاسو ته وایي دا حیات طیبه دا رمضان په نیکو اعمال دا یو نیک عمل دی والله فرمایي ولو ان اهل القرى آمنوا که چرته د دې بستۍ والا ایمان راوړي اتقوا او تقوا سکي تقوا اختیار پرهیزګاري اختیار د الله او د حضور مبارک صلی الله علیه وعلى آله وسلم د خفقول نزان وسط لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض الله وي مونږ په کولو دروازې د برکات د اسمانونو د ځمکې د برکات په کولو د اسمان نو د ځمکې نه برکات ورته کنن موږ ته یو خزانه د برکت ملاو شو کنه نو د IMF او د ورلد بانک جنازه دی لاړه برکتی
نظام دا به ورلډ بینک ته نه ټوټېږي برکتي نظام به IMF ته نه ټوټېږي چې IMF او ورلډ بینک ته ټیټ شو دا بې برکته نظام دا کوم نظام ځکه چې الله پاک فرمایي که چېرته دې خلکو ته ایمان راوړه او تقوا اختیار کا نو لفتحنا علیهم برکات موږ به بې برکات د اسمان او د ځمکې کولو نن ستا په ژوند کې روپۍ شته لږ زما دې خبرو ته سوچ وکړه ستا په ژوند کې څه شته روپۍ شته برکت پکې نشته تا سره صحت شته برکت پکې نشته تا سره کور شته برکت پکې نشته تا سره روزګار شته برکت پکې نشته لازم تا سره صحت شته برکت نشته ستا اولاد شته برکت پکې نشته تا سره وخت شته برکت پکې نشته په سترګو کې د نظر شته برکت پکې نشته په خوله کې د ژبه شته برکت پکې نشته په وجود کې د لاس شته برکت پکې نشته په وجود کې د خپې شته برکت پکې نشته ولې ځکه چې د برکاتو دپاره الله پرهیزګاري شرط کړی دی ما تا سره پرهیزګاري نشته څه نشته پرهیزګاري نشته برکت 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 من عام یو لفظ اورو خو د دې په حقیقت او په مفهوم باندې هېڅ څوک نه الله دې برکت وکړي آمین آمین خو آمین خو زه به تاسو کوم الله دې برکت وکړي بس موږ آمین خو دا تپوس نه کوو چې څه برکت څه کوو د رزق برکت بسي لږ د علم د بړاس په ما ته متوجه شي د رزق برکت بسي هغه رزق به برکتي وي چې ستا لپاره کافي شي ستا لپاره کافي شي رزق حلال خو مسح د حرام خو برکت حرام خو چې دی په برکت خو په مری باندې غلی شي بعضې رزقونه حلال وي خو ګوره برکت پکې لکه مزدوري څه وي حلال وي خو هغه رزق کې برکت وجه څه ده دی داسې اعمال کوي چې هغه د رزق نه برکت ختموي لکه کوم شیزونه د رزق نه بلا بې شمېره شیزونه دي خو غټ غټ شیزونه درته وایم چې د رزق نه برکت ختموي په ګس لاس کې پیسې نیول دا د رزق نه برکت ختموي لوټ په ګس لاس کې نیول پوهېږئ که نه په څه کې لوټ نیول اشرف علي تھانوي رحمه الله فرمایي زه چې کله په ښه بد باندې پوه شوی یم زه چې کله په ښه بد پوه شوی یم ما ته یاد نشي چې ما چېرته لوټ په ګس لاس کې تاسو چې دې توجه کړئ بس لوټ دی راغلی ګزه او خیمه کې چا ورته حضرت دا ولې وایي دا خو رزق دی او رزق په ګس لاس کې څوک ما او تا چې پیسې ګټو ما او تا دا اهتمام کوو په ګس لاس کې پیسې اخیستل دا د رزق نه څه ختموي برکت ختموي په ولاړه باندې اوبه څښل دا د رزق نه برکت ختموي په ډډه باندې خوراک یا اسکات کول چې تا ډډه والی وي تکیا ته او ته یا د چیو نه ګوټ کې او یا د نوړی
کته کې تنور دا نو دا د رزق نه څه ختمي ها دا د رزق نه برکت کومه زنانه چې بغیر د اودس چاردام نه پخلی کوي دا د رزق نه برکت ختمي دا د رزق نه څه برکت ختمي کومه نواله چې درنه وغورځېږي او هغه ته سایډ ته کښېني وایي نه خوري دا د رزق نه برکت ختموي که د پلیټ په منځ کې ته خوراک کوې دا د رزق نه برکت ختموي دا د رزق نه برکت ختموي دا د نور ډېر دي دا اوس را روان دي د برکت اوس ټول د دویم نو بد بیا دا دي کې خبره ختمه شي مخکې د رزق برکت دا دی چې دا ستا د ضروریاتو دپاره دومره حده پورې کافي شي چې ستا زړه ته ستا د ضروریاتو دپاره دومره حده پورې کافي شي چې ستا زړه پې مطمئن شي او یو بل رښتیا بغیر اودس چاردام نه خوراک کول خوړل چې ته بې اودسه ورته ناست وخورې ته ورته ناست ته وایې پیره نن دې راته ګرانه کړه مونځ ته به اودس کوو خوراک ته به کوو دا هر چا خپله خوښه ده چې چا برکت پکار یو احتیاط دې کړو برکت دې په الله خپله مرضي ده هغه څه شی ده بله زما کور والا یو ځل ما ته وی یو ناشنا خبرې راته وکړه حیران یې پاتې ما ته وی چې کله واده و زما واده لکه مطلب کور والا وی چې زمونږ کله واده و نو وی چې کوم دیګونه پخېدو وی په هغې ما 1100 پیرې سورې مزمل ویلې څو پیرې 1100 مې نر لو 1100 پیرې او هغه په دغه ورځ باندې په دوه ورځ باندې 1100 ما يدري جاب لهم يخلص تجارة في البريم يدري مزملين من بعض تجارة ذا كذا ولا ليش يخلص ولا بيجي ده رزق بقى نجي أو داس چاردام دي وكو خوراك تكير هستي الله ليه بتدا خوراك بنور بندي خوراك إنسان تبيه يونوري خا د صحت برکت سره د څه برکت د صحت چې پالواني نه د صحت آسان نه د صحت برکت دا چې ته په داسې بیماری کې مبتلا نشي چې د الله د بندګۍ نه پاتې شي دا د صحت برکت چې ته په داسې بیماری کې مبتلا نشي چې ته د الله د بندګۍ نه پاتې شي مفتی محمد فرید صاحب رحمت الله علیه واورس فالج پر راغلی د عمر یو ډېره حصه یې په فالج په ویلچیر کې تېره کړې وه خوب په 24 घंटे کې یو سکند هم د الله د ذکر نه غافل او حال دا دی چې په کوم ځای به په ویلچیر کې ما ورته په روغ صحت کې کله رانه رکات شوی کله رانه چې کوم دی نو تکبیري اولا شوی وي کله رانه پوره جمع شوی وي دا د صحت بې برکتي ده دا څه شی ده او هغوی نه به تکبیري اولا خو پرېږده چې په یو لمحه کې د الله نه غافل چې څوک دی نو هغه نه به نور څه پاتې شي دا د صحت برکت اپا فالج کې په ویلچیر کې دا برکت دي ما او تا په خپلو خپلو ګرځو دومره غټه بې برکتي دا د صحت برکت دی د ژبې برکت څه دی صحت کې خو ژبه هم شته که نه دا اصل کې هغې خو د ژبې د ځان ته برکت دی
دجبي بركة سيدي دجبي أتم ولو أنهم آمنوا اتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء بركة ما خسر ولا نمتلك للشيخ خطب شوي ما بيزا بتعرف تكم دين بير سوي ما وبس مكسر تيل تكم دين الشاتي من فيزي خلقتم دا جبي بركة دادي چستا دا جبنا داسي الفاظ الله پاک روباس واوري بغور دا جبي بركة دادي چستا دا جبنا داسي الفاظ الله پاک روباسي چه اغا خلق خدا دا تعلق بالله ذريو دا جبي بركة چه دا خلق خدا دا تعلق بالله ذريو چستا بيك شوي كنا چستا پا الفاظ باندې دا عام خلق تعلق چا سره جوړ شي دا جبي برکت د سترګو برکت سره زه تاسو ته سترګو برکت نه ښکاري مې سره سترګو ډېر لوی برکت چې یو درته وایم د صحابي تعریف څه دی د صحابي تعریف څه دی چې چا جی ایمان او ورسره بیا یو بل خبره ده موږ نه کوو چې چا حضور مبارک صلی الله علیه وعلى آله وسلم د ایمان په حالت کې لیدلې او یا مطرح یا حضور مبارک پچا نظر لگی دلے وی حضور مبارک پچا نظر لگی دلے وی یا پہ نظر لگی دلے وی یا حضور نظر صلی اللہ علیہ وسلم لگی دلے وی او بیا دا صاحب مبارک ایمان پہ حالت کی دنیا نہ رخصت شوی اس عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ نابینا صحابی تشہر ہے لکہ وائی گا دا تشہر ہے دا نابینا صحابی دے دا تو نظر پر حضور نہ دے لگی دلے تو حضور نہ دے دلے تو حضور نظر پر دے لگی دلے دے پیاو نظر یاگا مقام تورا سو دا کائنات کلهم اولیاء دا دخبو گرد دا دستر و برکات نپوئی بخبرات دا څه برکت دي دا د سترګو تاسو د سترګې معمولي ښکاري دا د سترګو برکت دی چې چاته وګوري او د په یو نظر شي هلکه په یو نظر ستا کتلو سره د هغه قلب کلهمو ګناهونو نه پاک شي او د الله د محبت د نور نه ډک شي دا د سترګو برکت هذا سبركات ولي ده عبد الله ابن ام مكتوم رضي الله عنه چې نظر پرې وته دا قلب ورکم مقام ته ورسېد وایي به خبره زمونږ صاحبانو مبارکانو لیکلي دي ډېر اشیاء داسې دي چې دا په کتاب کې نه زده کېږي ویلي دي چپه شوي دا د سترګو نه ملاوي دا د څه نه ملاویږي دا سترګو نه ملاوي الله نه سوال کوي چې دا یو مرد حق آگاه دا یو مرد قلندر نظر را باندې امین خو به وایي امین زمونږ سیب خبر د وابي زامنو سپور خلک دي څه خلک دي سپور خلک دي د خدای ظالمانو چرته په شوق امین نه وایي عشق د عشق نه امین وایي الله پاک به مو ژوند بدل کړي الله به څه بدل کړي الله به مو ژوند بدل کړي ژوند به مو الله پاک بدل کړي هغه پښتو کې یو شعر دی وی په یو نظر ایسا وی په یو نظر د زړونو عالمونه بدلوي سوي په یو نظر د زړونو عالمونه بدلوي او زما پیرانو پیر دي قسمتونه بدلوي الکه تاسو اوس را باندې چرته گمراهي پتوونه لګوي وی زما پیرانو پیر دي څه بدلوي الکه وایي کنه
قسمت په یو نظر ستا قسمت بدلېږي تاریخ خدای پاک په دواړه جهانه باندې خوشحاله کړي په څه باندې تاسو نه منئ څوک یې نه مني لاس پورته څوک یې نه مني لاس پورته کوي منئ ته نه منې ته وایه بیا غونډې مړه که نومیا چې څوک نه مني هغه لاس پورته کوي وابیان مور دا په دغه خبرې باندې واوره خبره واوره دا ډېره اهم خبره ده بس ختمو ټایم ختم شو په نظر باندې قسمت بدلېږي څه بدلېږي په نظر باندې قسمت بدلېږي دا ته وایم او بیا ودرېږي ټول هر څه پاتې شي چې ما څه خزانه را جمع کړې وه په نظر قسمت بدلېږي څنګه بدلېږي یو سړی به جهنمي وي خو چې یو نظر پیدا مرد قلندر د ولی کامل پرېوته او رب ورسره ملګرتیا وکړه دغه جهنمي به د اولیاو سردار شي څه به شي د اولیاو سردار به شي دا د نیک اعمال برکات دي خبره ټوله په عمل صالح کې ده او د عمل صالح نه بیا خبره تقوا ته لاړه او متقیانو په باره کې بیا وایي چې برکات دي د ځمکې او د اسمانونو برکات الله وایي زه پې کولاو کړم او د برکاتو نه خبره بیا د هر شي برکت وي که نه نو ما درته د سترګو برکت وي چې د نظر ډېر لوی برکات دي امام رباني مجدد الفساني رحمت الله علیه ډېر لوی ولي د خدای تېر شوی په نقشبندیه سلسله کې ډېر لوی سړی تېر شوی د هغه بچو ته به یو کس راتلو سبق به یې ورته ښو علامه طاهر لاهوري رحمت الله علیه علامه طاهر لاهوري رحمه الله یو ځل ناستې بچو ته سبق ښیي او امام سرهندي رحمت الله علیه شیخ احمد فاروقي رحمه الله کوم چې په مجدد الفسادي رحمت الله علیه مشهور د ده خپل نوم احمد فاروقي رحمه الله د عمر فاروق رضی الله تبارک وتعالی عنه په اولاد کې راځي یو لوی شخصیت چې نوم یې والي د اړه د نور ډک شي یو ځل ووایي شیخ احمد فاروقي ووایي سرهندي رحمه الله په ایمان ووایي مړه چې د بزرګ په نوم زړه د نور نه ډکېږي چې ته الله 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 کې زړه به د نور نه ډکېږي که نه به ډکېږي لکه ډکېږي که به نه ډکېږي نو خو وایي الله الله کوئ که نه څه لپاره ته خپله درنه او بله سپکه خو د دې په ځای الله الله کوه که نه څه کوه الله الله کوه قسم په خدای چې په ځای به ناستې په ځای او دا د رزقونو خزانې به درته الله پاک جاري کړي د رزق خزانې الله دې تاسو ټول موږ ټول برکتیان د ځمکې او د اسمان برکات دې الله په موږ باندې کله وکړي د دې لپاره د پرهیزګارۍ شرط دی خدای دې موږ متقیان نو چې صاحبه مجدد الفساني صاحب داسې ناستو ناګانې مکاشفه کې لوح محفوظ ښکاره شو ورته څه ورته ښکاره شه لوح محفوظ هلته یې لیکلي وو چې طاهر لاهوري شقي چې دا شقي دی شقي په معنا د بدبخته سره چې دا بدبخته دی یعنې دا جهنمي دی دا څه شی دی دا جهنمي دی داسې ورته یو نظر وکتل او ویې په ژړا شو مریدان یې راوغوښتل شیخان مریدان یې راوغوښتل چې کښېنئ دعاګانې وکئ توجهات وکئ مراقبې وکئ الله ته سوال زاري وکئ سړی خو چې کوم دی کافر دی زما د بچو استاد زما د اوس مجدد صاحب لوی سړی او بچیم کامل اولیا دي خواجه معصوم صاحب او خواجه سیف الدین صاحب دا لوی اولیا دي چې دا زما د دې بچو استاد څه شی دی دا خو کافر دی په لوح محفوظ څلوېښت ورځې ژړاګانې وکړي څلوېښت ورځې دعاګانې وکړي چې څلوېښت ورځې پسې بیا مراقبه وکړه مراقبه ځان ته یو لوی حقیقت دی نن سبا ډېر بېوده سره پیدا شوي وي دا مراقبه پکې لایسي خدای دې کله ما ته کنو چې پوهېږي نه نو خو ته هم پوهېږي که نه اعتراض خو به کوه که نه مراقبه شو او لوح محفوظ ورته الله ښکاره کړه څلوېښت ورځې پس چې څلوېښت ورځې پسې لوح محفوظ وکتل د دعاګانو نه پس د ژړاګانو نه پس د توجهاتو نه پس بره یې لیکلي وو طاهر لاهوري صاحب باره کې یې لیکلي وو شقي میټاو شوی و سعید چې دا جنتي دی چې دا څه شی دی ډېرو خلکو ته وایي چې مړه دا کار دا چې کوه نیک عمل کوه پلان کې مړه زما په قسمت کې به یې لیکلي خدای دې غرق کړو قسمت خو ته ځان ته پخپله جوړې
چارته دې داسې ووي چې خوراک ټیم یو سخت وږې او څوک درته روټۍ در نه کړي او ته چې روټۍ راوړه که نه نو ته یې وایه ستا قسمت کې به نن نهره لیکلې بیا خو سور لاس لګې خو ځان ته چې کوم دی نوړې روټۍ پیدا کړي هغه ټیم کې بیا قسمت لټې بیا خو د روټۍ نه بغیر قسمت په تندر نولې بیا خو وایي چې نه اوس خوراک پکار دی خوراک دا قسمت خو به زه جوړوم روټۍ ته خو به تنور ته ځم نه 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 قسمت الله بدلوي په دعا سره قسمت الله بدلوي په جړا سره الله ته په سوال زارۍ سره د مور پلار په خدمت سره په صله رحمۍ سره دې سره الله قسمتونه بدلوي د بزرګانو په دعاګانو سره نو دا د نظر برکات وکړو دا د نظر برکت بیا چې اقبال دې واقعې ته وکتل نو بیا یو ناشنا شعر ویلو څه ویلو عجیبه شعر ویلو اقبال وایي رحمه الله وی جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں دا مرد مومن پر نگاہ سرا دا مرد حق آگاہ دا ولی کامل دا یو عارف باللہ دا یو عاشق باللہ پر نظر سرا اللہ تقدیرون بدلے سبدلے نتاسم در رب ندا دعا وکړي چې یو عاشق نظر را باندې پرې باسي امين ټول وایي د یو ولی کامل نظر را باندې پرې داسې نظر چې زما ژوند زما د قلب د دنیا بدل کړي زما د زړه د ظلمت دا په نور باندې بدل شي زما د زړه د سختی دا په نرمۍ باندې بدل شي زما د قلب د دنیا د محبت د خدای په محبت باندې بدل شي زما دا گناہ دا ظلمت و تیارا دا دی اللہ دی محبت بنور باندے او دی اتباع سنت بنور باندے بدل شی اللہ دی ماتم نصیب کی اللہ دی تافتم نصیب کی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دعا ہوئی